بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هم په پاورپوینټ کې هوم مینیو او بیا انسرټ مینیو د کلیف اټه فور ویلې وا او سکرین شاټ. سکرین شاټ هم موږ نه ویلې، لہذا د کې څه لګه مسله ده. د سکرین شاټ کې دې څنګه نیو ناغه څنګه په وړو کورل را کې نشان بیا غا شانته په وړو فیکسل کې موږ اپلای کړو. د سافټویر کې څه مسله ده غا نشان پی راځي، نو دا به ان شاء الله لاس اخیرنی ټیم کې به دین سکرین شاټ واخلو چې ر سکرین شاټ څنګه خسته شي. بل دې په سیس موږ سره فوټو البم، نو تاسو به لاړ شئ اخیرنی سره. چې کله اخیرنی سره تلاړې د کنټرول شفټ ایم په مدد باندې تاسو یو نیو پیج واخلئ، بیا لاړ شئ د فوټو البم ته. اوس مثلا تاسو سره فوټو په کوم ځای کې پروت دی؟ په ډیسکټاپ کې سره پروت دی، په ډاونلوډ کې سره پروت دی، په هوم پیج کې، په کوم ځای کې تاسو سره چې تصویر پروت دی. لکه اوس پرس کې زه وایم چې زما سره تصویر شې دی، نو هغه زما سره په پی سي کې پروت دی، او په پی سي کې چې دی نو هغه زما سره په پکچر کې دی. پکچر کې نشته. بهر حال زه وایم چې دا زما سره په ډی کې پروت دی. په ډی کې ما وویل چې زما سره په ورک فولډر کې پروت دی، او د دې ځای نه به زه یو ډیزاین چې دی نو هغه به زه چت کړم. چې هر ډیزاین لکه دې ځای کې زما سره مختلف قسم کې تصویران چې دي نو هغه زما سره موجود دي. یعنی دا تصویر ما روچت کو، یا د دغه نه علاوه زه بل تصویر هم شم روچتولی. چې هغه مرضي ستاسو چې تاسو کوم تصویر روچتوئ هغه تصویر تاسو روچتولی شئ. لکه دا تصویر ما روچت کو، نو چې کله ما دا تصویر روچت کو نو په دې ځای کې باندې راغلی چې الشفا کلینک. دا به تاسو شئ کې، دا به تاسو کریئیټ کړئ. چې کله تاسو کریئیټ کو نو ګور اوس په دې ځای کې تاسو سره راغلی چې پټو البم بای برهان الله. یعنی چې کله ما دا پاورپوینټ انسټالو نو په هغه ټیم کې ما برهان الله نوم ورکړی، سیستم لا مې نوم ورکړی، نو ګور اوس په دې ځای کې دا ما څه شی کو کریئیټ مې کو. او چې کله ما نیو فوټو البم کریئیټ کو نو هغه زما سره څه شبه شو، دا دی بالکل ټوټلی څومره د ټوشا د پاورپوینټ څومره سلایډ په هغه ټوټلی سلایډ باندې زما سره څه شی شو دا سره را دی. بیا د دې نه علاوه بل ام تاسو لکه دې ځای باندې ډایرکټ تاسو کلیک وکړئ، نیو باکس کو تاسو اخیستل غواړئ، ام تاسو کولی شئ. یا دې ځای باندې تاسو په براوز باندې کلیک وکړئ، لکه دې ځای کې دا انجلز لیکلي دي باندې تاسو کلیک وکړئ. او بیا غالبا چې دا زموږ سره نشته نو هغه دلته نشو کیږي. نو دا زموږ سره شې شو پوټو البم شو. دغه نه علاوه په دې ځای کې مختلف قسم کې شیپس دي. لکه اوس مثلا تا یو ډیزاین جوړ کو، ته وی چې د خپل مرضي مطابق څه شیپ په دې کې څه شی کوم، هغه ډیزاین کوم. بالکل تاسو د خپل مرضي شیپ هم په دې کې ډیزاین کولای شئ. لکه زه دې ځای باندې معمولی کو چې زما سره څه شی دی، ایمیجز دي. دې ځای باندې کلیک وکړئ، بیا رائټ کلیک وکړئ. په رائټ کلیک کې بیا ایډیټ ټیکس باندې کلیک وکړئ. په دې ځای کې تاسو ورکړئ چې ایمیج نمبر 1. یعنی دا هم تاسو ورکولی شئ، کو دا تاسو نه ورکوئ. د دې نه علاوه نور مختلف قسم کې دغه ورکولی شئ. یا ته وی چې زه د دې نه علاوه یو بل سټایل جوړ کوم، هغه سټایل د دې ځای نه زما سره د دې ځای پوری جوړ شي ام پاسیبل. د دې باندې به تاسو رائټ کلیک وکړئ، دلته ایډیټ ټیکس ورکړئ. په دې ځای کې وی تصویر کول راوړئ، تصویر مول راوړئ شي، په تصویر ولا نه راوړئ. سمارټ آرټ لاړ شه. لکه اوس مثلا ته وی چې را زه یو تصویر چې دی هغه تصویر زه دی لا راوستل غواړم، او تصویر ولا داسې تصویر راوړل غواړم چې هغه په دې کې یو قسم زما سره شې شي، زما سره په دې کې سیو شي. نو تاسو به لاړ شئ دلته، چې کله دلته لاړې د دې ځای نه چې کوم تصویر تاسو روچتوئ هغه تصویر تاسو روچت کړئ، او په دې ځای باندې تاسو څه شی کوئ پرېدوئ. ګوره دا تصویر انتهای ډېر غټ دی، دا به زه لږ د سایز نه ورکوټه کوم چې زما سره لږ سمال سایز کې راشي. یعنی سایز یې ډېر غټ دی. دا به تاسو څه شل کوئ په دې طریقه باندې به تاسو دا سمال کوئ چې سایز یې ستاسو سره څه شی شي هغه سره ورکوټې شي. موږ له ایمیج ون نوم ورکړی و، یعنی چې سایز یې څومره ورکوټه یې خونه به سیټي، ځکه چې موږ په دې ځای کې دا څه شی کول غواړو، ایډجسټ کول غواړو. نو زه ګورم ته دا ستاسو سره څه شی شو هغه تصویر ما دلته یو قسم نه فیسټ کو. بیا دغه نه علاوه
نور مختلف قسم کې ډیزاینونه تاسو په دې کې جوړولای شئ، لکه مثلا دا پکې ته وی چې زب کې دام جوړ کړم، نو دام تاسو جوړولای شئ. یعنی دا اصل کې چې کله تا سلاید جوړه، نو د هر یو چیز په مقام محل باندې ضرورت راځي، نو د هغه مطابق تاسو د دې ځای نه شیپ راخیستی شئ، او چې څنګه شیپ تاسو غواړئ هغه شیپ تاسو دلته لگاولی شئ. یا زه دې ځای کې ورکوم، جاز ما سره شیشه شو، فکچر شو. بیا دانه علاوه با تاسو دلته کلیک وکړئ، د کنټرول شیفت ام په مدد باندې بل یو سلاید واخلئ. اوس یو چې زه سمارټ آرټ راولم، سمارټ آرټ یو ستاسو سره آل دی، یعنی په دې کې چې ستاسو سره څومره سمارټ آرټ دی هغه ستاسو سره په دې کې چې شی دی موجود دی. لکه مثلا زه وایم چې دا سټایل چې دی نو دا ټول نه بهتر دی. دې ځګن کې ما یو سټایل ولیدو، اے مثال کې تور باندې زه وایم چې یاره دا سټایل دی، دا تاسو څه کوي دا کریئټ کوي. نو چې کله تاسو کریئټ کړو دا سټایل ستاسو سره دلته څه شی شو هغه سره رالی. اوس په دې ځګن کې ته دا ولیکو چې یاره زموږ سره څه شی دی، پاکستان دی. دا ستاسو سره څه شی دی، دې ځګن کې دی ورکو دا ستاسو سره انډیا ده. دې ځګن کې دی کلیک وکړو چې دا ستاسو سره څه شی دی، افغانستان دی. افغانستان کنه دې ځګن کې دی کلیک وکړو چې دلته سره څه شی دی، ایران دی. بیا دغه نه علاوه په دې ځګن کې ته وویل چې دلته زما سره په پاکستان کې ټول خلک څه شی دی، مسلمز دی. دا کې چې دی نه اساس سره شیشه په انډیا کې نان مسلم دی، افغانستان کې مستا سره شیشه دی، پر اسکرې زوم چې دلته هم زموږ سره شیشه دی مسلم دی، او فو ایران کې موږ یو چې زموږ سره شیشه دی مسلم دی. نو ګورو په دې ځګنې کې ما څه چالو کو ډیزاین مې راوچات کو، دې ډیزاین لتا سو کلر ام ورکولای شي. لکه مثلا زوم چې را دا کلر ورکوم چې زموږ سره یو یو کلر شي، بل را سره بل کلر شي، بل را سره بل کلر شي. بیا دا مطابق تاسو دی ځګن کې ام دا تاسو روټیټ کولای ام شي، لکه دا ډیزاین مطابق تاسو به دي کې چینجز کولای شي. بیا دا غنه علاوه بل دې زمنګ سره چارت، لکه دې ځګن کې کنټرول شیفت ام بٹن پرېس کې تاسو سره بل یو پیج تاسو سره کریئټ شي. و زر اعظم چې را چارت به زمنګ سره څنګه جوړي، تاسو ډیټا رو چاته کلو ته وی چې را زه د ډیټا چارت جوړول غواړم، نو تاسو چارت ام جوړولای شئ. لکه اوس مثلا دې ځګن کې مختلف قسم کې چارټونه ورکړي دي، دا نه چارټ چې دی نه ما چې شي کو ما کریئټ کو. نو ګور زموږ سره بس په دې ځګن کې یو چارټ چې دی نه زموږ سره د ایکسل یو شیټ چې ونه زموږ سره اوپن شو، کیټګری 1 کیټګری 2 3 4 4 کیټګری نه سیریز 1 2 3 دین ایلا و تاسو کو دې کې څه ویلو چینجز چینج کول غواړي، چینج کې کو چینج کول نه غواړي، نو تاسو به دې باندې کلیک وکړئ. نو ګور اوس په دې ځګن کې بس تاسو سره څه چلو شي هغه چیر چارټ چې دی نه هغه ستاسو سره خود به خود چې شي دلته ډیزاین باندې سره شي. خو تاسو خیر کوئ چې کله مونږه په پاورپوینټ کې یو کار کوو، نو زموږ سره د ډیزاین یا د فارمیټ په شکل کې یو نیو چې کوم فارمیټ دغه زموږ سره اوفن کیږي. لکه دې ځګن کې تاسو څه ګورئ، تاسو نو هیڅ چارټ تاسو دا چینج کول غواړئ، چینج کول یې عام شي دی باندې تاسو کلیک وکړئ، دا اوکے کوي، ګوره دا ستاسو سره چې شي چینج باندې سره شي. بیا تا ته وچې کوته دا د ټیمپلیټ په شکل کې سیو کول غواړي، نو ټیمپلیټ په شکل کې هم ساس سره سیو کیږي، خو کم ځای کې سیو کول غواړي. زه هم چې په ډیسټاپ کې سیو کول غواړم، یس دلته لاړ شو په ډیسټاپ باندې وګوري، دا چیز به تاسو سره په ډیسټاپ باندې چې شي شوی، دا به تاسو سره د ټیمپلیټ په شکل کې په ډیسټاپ باندې سیو شوی. دې ځګنې کې وګوري زموږ سره دا چې شي شو، دا زموږ سره دلته سیو شوی دی. بیا دغه نه علاوه بل دې ته وی چې را سلیکټ ډیټا، اوس ډیټا ته سلیکټ کول غواړي، ته وی چې را په دې کې ځڅ ایډیشن وکما، یعنی 17 میم پکې وکم، کو ته چې تاسو سره ځنی ډیټا د هیڅ هغه سی وای تا کوملی کړي، نو ته د دې ځګن نه په هغه کې چینجز ام کولای شل. کوس مثلا زه وم چې د 4.5 په ځای ما دلته ویل ګجاز ما سره شې شه 10 ته دلته مې ویل چې لازم ما سره 20 ته خل دې ځګن کې کوي ګور زموږ سره به چینجز کیږي، دلته مې ویل چې لازم ما سره شې شه 15 دی. نو زګوري چې زه څنګه کلیک کوم، نو خود به خود به دې ځګن کې میول چې ما سره 45 دی، دې ځګن کې میول چې ما سره دا 20 دی، صحیح شو. نو زګورم دا دې ځګن ختم کړي.
اچھا څنګه تاسو ختم کوي نو ګورل ته 50 ما ورکړل او 40 30 20 او 10 نو زما سره دا هغه مطابق څه شو دا چارت ډیزاین شو ګورئ ته تاسو ایډیټ کول غواړئ د دې ځګن نه کیږي نه دغه نه علاوه نور مختلف قسم کې ډیزاین نه تاسو ور کول غواړئ یعنی په دې ځګن کې د خدای بالا ډیزاینونه دي هغه ډیزاینونه تاسو ور کولې شي دام شی ور کولې دام شی ور کولې دی باندې تاسو به کلیک وکړئ دلته یعنی چې کوم یو فارمیټ تاسو خوښي هغه فارمیټ مطابق تاسو دی لا ډیزاین چې دی هغه تاسو ور کولې شي نو ګورئ دای زموږ سره لے آؤٹ شو دای زموږ سره شیشه شو فارمیټ شو دای زموږ سره شیشه شو ډیزاین شو بیا د دینه علاوه بلې زموږ سره هایپر لینک هایپر لینک چې دی زبرز د نن ورځې لپاره به دا کار کافی ان شاء الله په نیکسټ ټایم کې به هایپر لینک ایکشن ټیکسټ باکس هیډر او فوټر دا به په ډیټیل باندې موږ ان شاء الله ډیسکس کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.